السلام علیکم ګران کتونکو پښتنو الحمدلله کې ډبلیو چې چرته هم تللی دی بل وس مطابق څوک څه ورکوي یو جهان باندې د ټولو پښتنو چې موږ یې سپورټ کړو کاشف کرکټ فاونډیشن سپورټ کړی دی چې لوښو دکان ته ځو بھائی لوښ راته راکوي که دا کمبل دکان ته راځو کمبل راته راکوي نو اصل مانو کې موږ خدمت وکړو الحمدلله انسانیت دپاره موږ هغه کوشش کړی دی نن بیا یو وارې کارخانو کې موجود یم د غرور سره ولرا ما ورته بھائی کمبل بي واخله کنه کاشف بھائی خو یو ویډیو واسطه جوړه نو بالکل که څوک هم راتل غواړي انفارمیشن کې انکوایري کې معلومات وکړي هغه نو مورته وایا دکان مو لخوا استاد دکان کوم ځای رو معلوم جازید دے زبط دکان کارخانوں مارکیٹ پشاور کے دے بلال کوریا کمل ہاؤس پہلا شاپ پلازا بلال کوریا کمل ہاؤس ارزان ریٹ دے گا نا بھائی انشاءاللہ ریٹ بارزان اور کو تاس پہلے غریبا بس اگر زبط غریبا ولا انشاءاللہ خریٹ اور کو ہول سیل ریٹ اور کو پرچو ریٹ انشاءاللہ چھ اور دا مکمل کمبل سیٹ دے مکمل کمبل سیٹ سٹا کمبل سٹا مکسرا ڈبل بیڈ سنگل بیڈ اور رضائی سیٹ ہر رقم ریٹنا وای کنا خلق برازي بیا مطلب ای در ریٹنا ورکوي دا ورته سو خو جی جی او زبط واتس اپ نمبر دے 0304 0 معموله بخپله خو خراب کمبل سیٹ انشاءاللہ بالکل ګران کتونکو پښتنو دا ټول تاسو دعاګانې او تاسو مینه او تاسو محبت کاشف دومره تکړه دي الحمدلله چې چرته هم زو کاشف کرکټ فاونډیشن د څوک څو ورکوي د ټولو پښتنو یو جهان مننه د ټولو دکاندارانو یو جهان مننه چې څومره خلک مونږ ګوري مونږ خوښوي یا مونږ غواړي نو بالکل زموږ ټیم کاشف کرکټ فاونډیشن ټیم ستاسو خدمت کې هر ټایم اویلیبل دی جی گفت ورکو دا تھینک یو برادر تھینک یو بالکل ګران کتونکو پښتنو دا دا کوڅه بچي دا یو څه گاډي تا که څوک هم کاشف کرکټ فاونډیشن ټیم غواړي زموږ ټیم دغه خدمت کې اویلیبل دی که دکانداران هم غواړي بھائی که هر څوک زموږ دغه بھائی هر ټایم خدمت کې اویلیبل جی قربان کمبل سیټ ورته خای کمبل یو سٹارټینګ والا جی جی دا بک سره ډبل بیڈ کمبل دی ډبل پلائی کمبل کې جی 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 دا په صرف کم صرف دی په 5000 روپے جی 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 ډبل بیڈ کمبل دی صرف 20000 روپے باندې جی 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 او دینه به خیر څنګه راځو څنګه کاشه پر والله خیر حواله جی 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 دینه به دا کمبل په اره کمبل کې چې پیسې اندر لسره گشته بوسه کې کوئی شولي شی بوله ایشا چې خشه ولا ورکوم دا وګوره استاد غاټ کمپلیټ به ان شاء الله بعد استاد کسٹمر استاد یارا دوستان کسٹمر والے ایشا چې کمپلیټ درای جی جی کښته سے داخل کړه صحیح ہے جی دا سلٹ کیلا دا کښته 25 6500 روپے کښته سے دا خبر 6 6500 یو به یو پیکیجم لگاوله کښته کم پیکیجم لگاوله کمبل دا یو بیڈ شیٹ دی ډبل بیڈ یو کمبل سیٹ دی یو رضائی سیٹ دی دی په پیکیجم لگاوله هغه د کښته سے مختلف برابر دی کړه صحیح خبر نو دا کمبل سیٹ کښته سے جی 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 دا 22000 روپے سیٹ د کښته سے یو په دا گفت کې دی صحیح ہے جی دا وګوره جی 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 دا وګوره دا د غریبانو خلکو لپاره د کښته دا وګوره بالکل سیټ دی اورجنل جی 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 بالکل جی او یو په کښته چې څه داري سیټ دی دا وګوره جی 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 ریټونه سره ریټونه سر کمبل سیٹ 10000 روپے شتا 2000 روپے شتا 16000 روپے شتا اورجنل 12 10 سال ورته والا دا 10 کال بدل مطلب اے ٹو سیٹ کمبل سیٹ سامان تاسو ټول سبق سره شتا تلک لوکیشن یو ځل بیا مو دا بک لوکیشن کارخانہ مارکیٹ پشاور بلال کوریا کمبل ہاؤس اور بلال کوریا کمبل پہلے شاپ پلازا دا صحیح جی کانٹیکٹ نمبر ہوا ہے 0304 0 ڈیلیوری زبگ آل پاکستان بزری آل پاکستان ڈیلیوری کی اب سے کشیر دے رضایا جرا گڈے خیر رضایا جرا اگر رضایا جو گورا اچھا لگا کہ دا سو عمره تل غواړي جی دا خلک دا کالا بری سواد دي کشمیر کې دي خلک استعمال دا کشیر تک په لوسو کوي جی جی بالکل له خپل شهر اغلی دا سره دی دې کشیر دکان مارکیٹ کې 12 کلو کشمیر سے جی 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 دې مارکیٹ کې 2000 روپے ریٹ دی جی جی ما ولا پارا صرف په پولیس ماشاءالله جی جی اصل سره کې دې په واتس اپ باندې باندې مطلب که څوک عمره تل غواړي یا ډیلیوری هم د ډیلیوری هم ورکړي که څوک عمره تل غواړي انفارمیشن کې مې کوي معلومات کوي کم نمبر دی کچا سره دوه کو یا مطلب څوک ولراغه هغه شی ورته کمپلینټ به هم کوي شي او بالکل ګران کوم کوم بر نمبر دی دا د ضرور نمبر دی دا نمبر رابطه ساتي او راشي دینه ضرور سامان واخلي یو ځای الله دا وګوره موږ سره پستې راغلي ډېر پستې او در به لس کمبل لګرمي اداره ځای یعنی دوی شوې موږ سره کمبل سیټ دی کمبل دا ډبل بیډ سنگل بیډ هر څه موږ سره موجود دي د واده سیټونه هر څه موږ سره موجود دي زموږ واتس اپ نمبر دی 0304 0 زموږ ډیلیوري آل پاکستان ته کیږي پوه شوې او ایڈریس کارخانو مارکیٹ پشاور دے بلال کوریا کمبل ہاؤس دے او که څوک دکان ته وزټ کوي او که ډیلیوری کولای شي ډیلیوری هم کیږي زموږ